دا تاسو کته شي ملګرو دا په کوم کې ناستو ځل تا کسان کینی باران ماران شي کسان هم دلته دا تاسو کته شي ملګرو دا د باچا خان پارک دی ته باچا خان پارک مې لیکي یو کته شي ملګرو دی چې کوم دی دا جال دی ما چې کوم میان روبا کې نو تازه تازه میان مل پخې نو ټل مم دته خې ملګرو السلام علیکم دوستان امید لرم چې ټول بخیر د ژوند په موضوع کې به ملګرو نن به چې کوم دی دا خیر سره زو د باچا خان پارک ته ویل کېږي څوک ته توفیق خان ډان وي نو هغه ته به خیر سره زو چکر وو هو هغه به غونډ چې کوم دی اکسپلور کوو تاسو ته هم خایو نو موږ سره غونډو سه او ویډیو سه پوره وګورئ او موږ د خیر رواني یو دا تاسو کته شي ملګرو دا د باچا خان پارک دی ته باچا خان پارک مې لیکي ادي خدای لار دا او ته کومه توپی خاندار مو ته ویلې کی نو ورجو ملګرو زه خیر مونږ شو شي نو ملګرو مونږ هم دا خیر راوړ شو تاسو کته شي دا چې کومه ته بوډه لګولې دی بده مې دا پاسه ضروری هدایت تي او دا چې کوم نه توپی خاندان گیټ ته نو خیر دن نه بورجو یا کسان نه سیدی بوس ټیکټ ورکو نو ملګرو دا خیر دن نه رالو ټیکټ هم د کسان لور کو تاسو کته شي دا چې کوم نه کسان ټیکټ والا او خیر اوس مخ کیږي نو ملګرو دا خیر دی خو چې کوم دی اوس مخ کی روان یو او واخم چې کوم دی ټیکټ ورک ما شاید ټیکټ ډیر زات کم دی ملګرو ا دې ته چې کوم دی باچا خان پاره کو شو که توپی خان او دې کوم ملګرو ټیکټ ډیر کم دی په مور راځو ټیکټ نه او کله چې جمعه ورځ نو ټیکټ یو کول لګي بس 20 روپے دی او کاست نو داسي او ما شاء الله زه ته اوس خیر ملګرو چې دا دې سم ډیر زبردست کولې دی تاسو کته چې دا چې کوم دی ته په کړه د باغ کرلې غو دوه بوټي کرلې دی او دې خو چې کوم دی ملګرو دا توپی خان دا تاسو کته شي اړه زبردست چې کوم دی ملګرو دی کې میا نه خو دی او چې کوم دی میا نی او غا خو چې کوم نه ملګرو خو ته او سورځو غډندونه ته مې کې میان چې کوم دی او ماشاالله ملګرو زه د څه خسته ده کنه ډېر زبردست زه او ټیکټ یو څه دی 20 روپۍ دی یو کاسو او ماشاالله زه ډېر خوله بدی ملګرو ما پیله یو ویلا کړو خو ویلا چې کوم ملګرو ډېر مخکینی او الکسی نو راغلی نو مال ډېر کسان یې بیا لاټ شو مال چې بیا چا کرو وو مسودی خو مرګر چې کارم رو وو مال تاسو چې کوم دی بیا زه توفیق خاندانو خیمه او دا کته شي ملګرو دا ډن دی او دې چې کوم نه ملګرو میان نه یو اخو چې کوم نه بل ډن دې چې کوم نه میان یاوم د تو خیمه کته شي ملګرو دې چې کوم دې دا جال دې ما چې کوم میان روبا شي خو دې ډن چې کوم دې ملګرو میان نشته دې تاسې سور د پاره چې کوم دې دې اسي او اخو چې کوم نه ملګرو به بل دو ډن دې دریاغي چې کوم دې میان چې کوم دې کی دي او دا تاسو کته شي ملګرو دې خو سو وچول د پاره کوم دې سیټ خور کړي دې دا جال او بیا چې کوم ملګرو به دې میان روبا شي دې چې کوم دې اوټل هم دې آرډر ورک نو تازه تازه میان مل پخې نو اوټل هم دې تخې ملګرو نو ملګرو اوس چې کوم تاسو ته تاسو ته مو خو اوس خو ورزو ده هر اوس ته غازې خې و نو ډنډو نه بدرې دي اګه کوم میا نه می تاسو او ټل دي چې کوم نه خو مو ذخیره ورزو دا تاسو کته شي ملګرو دا خو چې کوم دی ملګرو ټل دي او دا چې کوم دی د کیناستو د پارزې دي هلته چې کوم دی سو کارډر مډر ور کې دي چې کینی کسٹمر او دا تاسو کته شي ملګرو دا چې کوم دی ټل دي ملګرو تاسو کته دا چې کوم دی ټل دي دې چې کوم دی سو کارډر ور کې ور کې ناستو دي او دا تاسو کته شي ملګرو دا دا شو دا ډانډه ملګرو او یو چې کوم دی هغه خو ډانډه یو چې کوم دی دا ډانډه درې دا یو چې کوم دی خو بل ډیر غټ ډان چې کوم دی ادې دا پاره دې کې تازه تازه میان دي ملګرو او سو کارډر ور کې بس تازه میان چې کوم دی راونی تازه ولا پاخه اور زبردست کولې زه د ملګرو ته ضرور خامہ ویزټو کوي او ماشه ټیکټ هم ډیر کم دی کولې زه د ملګرو نو دا غډن دی ملګرو تاسو کته شه دا چې کم دی غډن دی خدا اوس وچوي نور کله چې کم دی دا ډیر ډکی دا غزي پوري او دا چې کم نه میان وړه کوس پل خال د دری دی هغه ته لوز ما سونه خیال دی ته تازه وبره دا کینو دی اوس بند کړي دی دا وبو کې نشته دی هغه یو ډن تاسو مو خو دغه چې کم دی وچوي دی پته نه کی څه قصه مخ کې کوم ملګرو مونږ راغلو هغه وخت چې کم دی غډن چې کم دی وو پکې اوس پکې نشته پته وچوي دا چې کوم ملګری دا ډان دي او یو چې کوم دی خو دې دلته دی وخت یا سلور دي ایا وچ په حال دا درې دی او دې چې کوم ملګرو تازه تازه میاني یو دغه ملګرو دغه کې میاني او ماشاالله زه ډېر خپل اتا کته شي خو چې کوم دی مالټو لیمبان بوټیم کوي او
ملګر تاسو کته شي او دا دې کې نه ستوره پر یو کوم تاسو ما غږ یو دا دام ته ملګر تاسو کته شي دام چې کوم نه کې نه ستوره پر دې ملګر جمعې په خاص دي تر باب منګر راځي هم دې کې نه استي ا کسان چې کوم دی تر باب منګر غږی خو جمعې ورځ خو نن د خو نه دی راغلی پته چې ولي هو کسان و چې دې کې کوم دی ور باب منګر چې کوم دی راځي جمعې په خاص ازاد کته تل انتظار به خپل کذاب کې پکې لګیدل دي ملته درې مړې خور کړی رباب منګي واله دل ترازی اما شه بجلی مو تراو ستا سو کته شي ملګر بورډ لګیدل پکې دي او زړه خور زبردست ډېر سہولیات دلته موجود دي تاسو ډن ته کته شي د مخامخ ملګر د پیپونی او تلګولي بځیو د تازه تازه وبر ازي ډن ته دا غسر د مزیدار وزوګه دي تازه ډک کړی دي او بل چې کوم دی وشته مستازه ډکې او یو چې کوم دی ملګرو دا ځای دا چې کوم دی باران ماران شي داسې نور کسان دی خو کینی و دې طرف ترل ملګرو دا ځای ته اوس خیم دی چې کوم دی خمزار ګړو دا چې کوم دی ملګرو چمن دی چې کوم دی کینو پیر موږ ځان سره خوراک سامان ولا خورو مې به چې کوم دی دا طرف هم خیم او بس ملګرو خمزدار وګرځي ډېر زبردست کولې زید او چې کوم دی ملګرو کینې سی او امرګرین لګیار خمزدار را ځاس لیک سامان د خوراک راوړې دا ته کو نو بیا خیر ملګرو غپ لګو موږ چې کوم دی ویډیو سه پورا ګورې او خو چې کوم دی نور به موږ زینه به تخای بس ملګرو د خیره مو خوراک کو خوراشي ملګرو دلته چې کوم دی او ټیلنډ ته خیم دی او ماشوم ډیر خپل مزیدار ټیلنډ ته تاسو کته شي دا قجورو د پانی نه ملګرو دین ناشنا ناشنا سيزونه جوړه تاسو کته شي ملګرو ډېر ګران ماین نه جوړی ګیا هاو غنه ډېر ټه مل نه را ځان لاسه جوړه کو نه خرسي سګي مولا 100 روپے ماي تار سي اوسو یو ګلو ماشا الله ماشا الله ډېر خو دا دغه کمزې کی دا سيزونه جرو مینس کی دل تا ملاوی ہاں ناس یار ارے بغلان امرا تا سو اسی گر زال من تو پسند اسی نے جوڑا ہوئی کرن آو گن دا و رہا نا اے گران کھا اے ہاں آقا جوڑے ہی تا صرف کبڑی کو دلتا غونډه او ګور ظالم کم ماشاءالله غټ کار ملګر دې ماشوم سره خبره وکړې دا چې کم دې دان دا قجور دا پاړ چې کم دې دارا مشلې او دین چې کم دې خسته ګولې جوړې بس ملګر ځان چې کم دې سره ګټي هما هلا سنا سکتي نور واړم ملګر تاسو کته شي غونډه اس کبڑی کې ادا دان اس بدرې پیسې ګټي دا تاسو کته شي ملګر دا پک چې کم دې کې ناستو دې تا کسان کینی می باران مارای شي کسان هم دلته کینی تاسو کته شي ملګر تراکټ پروت ته او کسان ته خوراک مرای کم کوي او دی خو چې کوم دی ملګرو تاسو کته شي دا چې کوم دی باتھروم دی ملګرو پبلک باتھروم دی او دا تاسو سره ډسبین د پاره یوز کیږي دا ته ها خلا شار کړه ډسبین نه تورو ا تاسو کته شي ملګرو دا په ډسبین نه پاره ماشله سہولیا صرف چې کوم پاکي وبو هم مزیدار او زړ خپل زبردست ملګرو ویزټ خامخاو کی هر څه برابر دی کسان ملګرو ډیر زیات وسرال کسان را لا تاسو کته شمال خو گاڑی مولاړ دی او موټر سایکل باندې کسان راغی بس ملګرو دا خیره تاسو چې کوم موږ ته په هانډر وندو کو دا دا چې کوم وړه غونته ویډیو وا او می لړو تاسو په خوشی وی او اوس چې کوم ملګرو موږ واپس دغه مسله وراله مسله دا دی چې ټیر نه چې ملګرو چا وایست ته چې کوم دا واړه ډیر بیا بچ وړو ایست اوس په الله خبر پچا چې ټیر نه وایست او اوس چې کوم ملګرو تاسو کته شمال ته چې کوم دا تمام ملګری مخ کې روان کړي دي نو دا خیر اوس څنګه به رجوع اچانې کوم ته پم راو دا وا برابر او دا غو بازار هم لاندې ملګرو ګور دا خیر برابر نو بس ملګرو بار رو ته ته کته شه ډیر نه چاو ایستې ملګری مې روان کړي دا خیر اوس مخ کې بازار ګور چې پنچر نو ملګرو اوس څنګه خیر روان مخ کې او موټر سایکل چې کوم دې ډیر پنچر دی او ته لاندې بازار کسان مخ کې ورشه پنچر دی او پته نه یا پنچر یا چې کوم دې هوا وتی نو اوس څنګه مخ کې ورځو پنچر لاندې تاسو کته شه ملګرو موټر سایکل چې کوم دې موږ روان کړي دي او پنچر لې چې کوم دی اوس بوزو موږ سره اوسې ملګرو مخ کې اخر اوس دا لا ګور پنچري
نو ملګرو موږ چې کوم دی دغه یو بازار ته چې کوم ورغلي بازار کې چې کوم دی هلته دوکانونه بند جمعې ورځ ون نو د خیر دې خوا چې کوم دی رالو ملګرو بس ملګری مې چې کوم دی ورغلی اخر پنچری خو بند و خو بل کسان ته چې کوم دی پنچرو نو هغوی چې کوم دی هغوی ته دوکان کولا کړو موږ هم په خیر پنچر ولګو چې کوم دی خو پنچر لګه زه دې خوا رالم او ماشاءالله ملګرو زی ډېر ښکلی زبردست دی دی او دا دې خوا چې کوم دی ملګرو پول دی پای باندې زه ولاړم مال تاسو سره دوه خبرې وکړه تاسو کتې شو ملګرو دا پول دی اګاډي پیزي راځي خو چې کوم دی ملګرو به دې چې مخکې لاړ شي باید توفیق خانډان دی او تاسو ته مو وکړو غوښ د خیر را پنچر ولګو او دا تاسو کتې شي ملګرو اوبه ډېر زبردست چې کوم دی ویو ده او ماځیګر ټایم دی ملګرو ډېر زیات ښکلی دی بس ملګرو د خیر پنچر مو لګېدو او د کسم ګب هم ډېر ولګو اوس چې کوم دی خیر مخکې روانېږو ملګرو موږ چې کوم دی پنچر موټر سایکل کې ولګو به د خیر را روان شو او دغه چې کوم دی ملګرو یو وړه غونډه ویډیو وه موږ چې کوم دی وکړله خو داسې تاسو خوښ شوي ملګرو زموږ د نور داسې ویډیوګانو لپاره زموږ دا چینل سبسکرایب کړئ او موږ اوس اجازه راکړئ. وسلام.